أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت مطهره متعلق خبره شروع کړې وه او ما تاسو ته یو خبره کړې وه. زمونږ عرب وایي والفضل ما شهدت به الاعداء. د انسان دپاره لوی فضیلت دا دی چې دشمن دې ومني. چې کله دشمن ووایي چې دا سړی رښتونی دی نو بس دوستان خو تاسې هم رښتونی وایي، تابعدار خو تاسې هم رښتونی وایي، او چې دشمن وایي چې رښتونی دی نو شک پکې نه بیا، ځکه دشمن خلکو کې عیب راوباسي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق د امریکې هغه یهودي انسان مایکل ایچ هارټ هغه چې کوم کتاب لیکلی و، ما یو 2 جمعې مخکې درته خبره کړې وه، خو دا 2 جمعې زه نه وم. نو هغه د پیغمبر علیه السلام نوم په اول نمبر کې لیکلی دی. نو چې کله هغه یو تقریب جوړ کړ او خلکو په اعتراض وکړ، دانشورانو ډاکټرانو، چې تا زمونږ د پیغمبر عیسایانو پیغمبر عیسی علیه السلام نوم په 3 نمبر کې لیکلی دی او د مسلمانانو د پیغمبر نوم دی په 1 نمبر لیکلی دی، دا ولې؟ نو څلور جواب خو ما هغه جمعه ویلي او نن یو بله خبره درته وکړم. هغه وی چې د مسلمانانو د پیغمبر نه الله پاک بعضې هغه کارونه اخیستي دي چې ستاسو د پیغمبر نه الله هغه کارونه نه دي مقرر کړي. پیغمبر ګورې هر پیغمبر د خدای نیازبین دی، هر پیغمبر د الله مقرب دی او هر پیغمبر خپل دین او خپل شریعت خپل امت ته رسول دی. په پیغمبر کې عیب نشته، خو بعضې پیغمبر د خدای یو شی ورکړي، بعضو له بل ورکړي. لکه څه وایي وی ستاسو پیغمبر عیسی علیه السلام واده نه دی کړی، هغه جمدی الله اسمان ته پورته کړی دی، او د مسلمانانو پیغمبر واده کړی دی. فرق څه شو؟ فرق دا شو چې هغه خپل امت ته عملی ته ور د واده نقشې ښولې دي. واده به څنګه کوئ؟ د هغه امت ته عملي دا ښولې دي چې ما واده وکړه تاسو به هم کوئ. هغه امت ته د ښځو سره د ژوند عملي چل ښولې دی. هغه امت ته د بیبیانو سره د حقوقو ذکر او بیا ورپسې د اولاد بیان، ځکه بچی شوي دي. ستاسو پیغمبر نه بچی شته او نه واده کړی دی، نو هغه د خپل امت د واده او د بچو هغه تربیت نه دی کړی کم چې د مسلمانانو پیغمبر کړی دی. دا ګوره عجیبه خبره ده. واقعي رسول الله صلی الله علیه وسلم ګڼ شمېر ودونه وکړل. او ولې ګڼ شمېر ودونه وکړل؟ دې دپاره چې د نیم دین تعلق تقریبا د ښځو سره دی، نو چې ښځې دا دین د پیغمبر نه زده کړي او امت ته یې ورسوي. ګوره عملي ته ور که زه تاسو ته یو خبره وکړمه نو ستا ذهن به یې هغسې وانخلي. درته یم چې حج کې داري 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 داري، ته به یې په دې غوږ واورې په دې بله به یې وباسئ. خو که د مټه دې ونیسم او حج له دې بوځم چې راشه دې ته حج وایي، او یا زه په خپله لاړ شم او حج وکړم او تا ته بیا وښیم چې دا نو ستا ذهن کې به خبره ښه کیني. نو پیغمبر مبارک په خپله واده کړی دی او صحابو ته یې چې ودونه وکړي، او بیا باقاعده د خپلو بیبیانو په ذریعه د ښځو او د بچو احکامات امت ته مکمل رسول دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي النکاح سنتی، نکاح زما په طریقو کې یو بهترینه طریقه ده. فمن رغب عن سنتی فلیس مني. او که چا زما د دې طریقې نه رغبت وکړو چې مړه نکاح ته پکې ساجت دی، وي دا زما طریقې والا نه دی. اوس نکاح څه شی دی زما وروڼو؟ دا د پیغمبر طریقه شوه. د پیغمبر په عامو حالاتو کې سنت دي. څه فایده ده د نکاح؟ نکاح یوازې دا فایده نه ده چې سړی خپل خواهش پوره کړي. د نکاح غټه فایده ده چې انساني نسل پې زیات شي، او انسانی نسل نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت پې زیاتېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي تناکحو، نکاحونه وکړئ، وتوالدو، بچی راوړئ.
فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة دا قیامت پر ورځ به ستاسو په ذریعه په نور امتونو فخر کوم چې ستاسو امت لږ دی زما ډېر دی. نو پیغمبر مبارک د فخر ذریعه ده، د افتخار ذریعه ده نکاح چې وادو کې امت به ډېر شي، نو پیغمبر به فخر کوي. نو د ستاسو دا نه ده خوښه چې پیغمبر د قیامت پر ورځ باندې فخر وکړي چې زما امت ډېر دی؟ راشه وګوره ستاسو عمره امت زما د امت عمره ستاسو امتونه نشته دي. دا به د پیغمبر غټ عزت د قیامت پر ورځ د حضور پاک، او دا به د هغه غټ منقبت چې هغه وایي چې زما امت ډېر دی. نو ګوره نکاح کې څه فایده شوه؟ یو دا شوه چې دی به فخر کوي حضور پاک په خپل امت باندې. د نکاح په ذریعه د پیغمبر مبارک امت زیاتېږي، د نکاح په ذریعه د رسول الله مبارک د قیامت پر ورځ فخر زیاتېږي. د نکاح په ذریعه باندې کلمه گو پیدا شي، کلمې به وایي، ذکرونه به کوي، او دسونه به کوي، روجې به نیسي، تلاوت به کوي، حافظان به پیدا شي، عالمان به پیدا شي، ګیرووال او صالحان او دیندار به پیدا شي. نکاح څونه بهترین شی دی. مسلمانان به ډېر شي. ته ټول عمر لګیا اوسه عبادت کوه، یو مسلمان نشي زیاتولی، یو کافر نشي مسلمانولی. او چې واده دی وکړو نکاح دی وکړله، نو درزن خواړو چې ته تللی دی نور دې پکې خدای خیر واچي. درزن خو چې ته تللی نه دي نور دې پکې خدای خیر واچي. او دا زمونږ په وطن کې یوه ښځه دویمه څوک نشي کولی. یعنې عرب درې او څلور خامخا کوي، د هغې ډېر زیات بچي وي. یو ځل تللی وم ریاض ته، زما یو دوست و، هغه یو عربي سره ناست و، هغوی داسې ډوډۍ موډۍ تنظام کړی و، ګډ وډ کسان پکې ناست و. نو هغه یې ما نه تپوس وکړو شیخ څو ښځې دي؟ مې یوه. یاره چې هغوی کم تعجب وکړو او ما پسې خنداګانې وکړې، واحده یوه ښځه، ابل وی واحده یوه ښځه، ابل وی واحده یوه ښځه. یا خدای پاکه نو ولې څه چل دی پکې؟ نه یوه ښځه دې ولې کړې ده؟ څه چل شوی دی؟ ما خو یوه مې کړې ده، نو څه چل وکړم نور؟ یو وي زما خو څلور دي، ابل وی زما خو درې دي، څلورمه کوم. ابل وی زما هم څلور دي، ابل وی زما هم څلور دي. یو وی زما د پلار درې ښځې دي، اوس مو له څلورمه وکړه پلار. تاسو ولې یوه ښځه؟ مې راشه ورته موږ دویمه کولی شو، دویمه کولی چې دویمه دې وکړه خو شپه برې پندرم پایئ، نه به لاندې کودېدی شي او نه به بره کودېدی شي. دا خو جنجال دی. دویمه څنګه کې؟ ښځه به دې پردی شي، زړه به دې پردی شي. که ته ورسره ډېر ښه سلوک هم کې، نه به وایي چې نه هغه بله ډېره خوښه ده، بله به وایي دا بله ډېره خوښه ده. که ته دواړو سره عدل هم کې، انصاف هم کې، نو دلته د ښځو مزاج بدل دی. ښځه وایي نه نه ادې ډېره خوښه ده، هغې له دې بېګا پټ په جیب کې څه پټ بادام راوړي. که ته زرها وې چې ښځې نه دي راوړې نه دي راوړې نه دي راوړې، نه نه جیب دې پړسېدلې مولي ده. او بیا ښځې بله به ورته بیا وایي که نه قصده وایي یاره بېګا خو داسې زبردستې قورمې مې وخوړې چې. او که رور والا جامې راوړي نو دا راله خاوند راوړي دي، لمسی یې. دا مصیبت خو شته په ښځو کې. نو ښځه هم در باندې پردی، هغه یو به هم در باندې بې اعتمادي، یو بله به هم بې اعتمادي، او بچي هم پردي شو. ولې مور یې لمسی که نه؟ په مور خو یې سخته تېره که نه چې ښځه یې پرې کړې ده، بچي لمسی. نه بچي م وایي چې زمونږ د پلاره نورو ورونو سره مینه ډېره ده، نور وایي هغې سره یې مینه ډېره ده. نو خوار سنت جمدي کړل خو لاړ او غرق شو. نو زه خلکو ته وایم چې دویمه مه کوئ، او که دویمه دې وکړئ نو څلورو ته ورسره سوی. دا غړومبی هله قلار شي چې په دې دویمه درېیمه ښځه وکړئ. هغه وایي زه اوس که خیري زما بدل یې دنه واخېسته. او چې څلور وکړئ، د عربو کې شته هېڅ پروا نه لري. خو یاره یو خبره د هغې انصاف نه هم کار اخلي. هغې هم ظلمونه کوي، بیا هغې طلاق اکثر ورکوي. خو ځان له وله کور جوړ کړي، د هرې ښځې ځان له کوري، او د هرې ښځې خپل مهر او خپل انتظام وي. دلته شریعت وایي د درې څلورو ښځو اجازت ته درکړی شریعت. فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع، دوم کولی شي، درېم او څلورم کولی شي. خو یاره ورسره یو ټکي ویلی دی فإلا تعدلوا فواحدة، که انصاف نشي کولی نو یو ښځه به کوې. مونږ خلک بیا انصاف نه کوو. مونږ خلک اکثر دویمه ښځه دې له نه کوو چې د پیغمبر امت زیات شي، دې له کوو چې د دې ړومبی اړو سوځي. دا خفګان، دا غلطه خبره ده، اوس دا ګناه ده. د ړومبی نه خپیم اړه وله سوځوم، د ړومبی نه خپیم دا دړدومه. نو مسلمانه چې دړ دی پړه لاس کې ده چې ستا لور سره او ستا خور سره څوک دا چلو کې ته خفه کېږې که نه، نو ولې پردی لور خور سره ظلم کې؟
ګوره دا پیغمبر د اصول موږ ته ښوولي دي. عیسی علیه السلام خو بچین نو واده نه دی کړی، نو امت ته هغې دپاره خو رهبانیت بهتر. وګوره د هغوی جدا دین دی، ناقص نه دی الحمدلله. هغې له رهبانیت دی، هغې له دا بهتره وه چې ځه که واده نم کې او په خپل غار کې چته کښېنې او په کوټه کې کښېنې او د الله عبادت کې، دا بهتره ده. الله یادوه، مه کوه واده، هغه له نه واده بهتر و. واده مه کوه، کېنه د الله عبادت کوه، کېنه الله راضي کوه، کېنه ذکر کوه، مه کوه. هغې دغه شریعت و د الله را طرف نه، زمونږ دا شریعت دی. نو عیسی علیه السلام د واده ترغیب نه دی ورکړی چې وادونه وکړه، حضور پاک ورکړی دی. بیا د ښځو حقوق او د بچو حقوق هغه کم بیان کړي دي، رسول الله مبارک زیات بیان کړي دي. دا ټول یې موږ ته ښودلي دي. حضور پاک څه فرمایي؟ ګوره د ښځو د بچو حقوق یې موږ ته ښودلي دي. وی خیرکم خیرکم لاهله، په تاسو کې بهترین انسان هغه دی چې د خپلې ښځې بچو سره ښي. وانا خیرکم لاهلی، وی په تاسو ټولو کې زه د خپلې بچو سره او د خپلو لوڼو سره او د ښځو سره ښیم. دی موږ ته ښولي دا چا؟ دا د حضور پاک تربیت دی چې امت ته یې ورکړی. کور کې به ښکلی ژوند تېری، خشته ژوند به تېری، د والو ټکولو ژوند نه، د کنځلو ژوند نه، د ښو اخلاقو ژوند، بهترین اخلاق عملی موږ ته ښولي دي. حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې حضور پاک یو ځل اوبس کړی، ما اوبس کړی، ما په یو جام باندې، وی چې داسې ما ته حضور پاک وکتل، ما ته وی عایشې چې ته اوبه وڅکې، باقي ماله راوړه. قربان لاول به تاسو څکئ، بیا به زه څکم. وی نه، لومبی ته وڅکه، بیا به زه وڅکم. رښتیا ووایه دا خوی مونږ کې شته؟ زمونږ نه ښځې مخکې اوبه څکلی شي چې ښځه دنه مخکې اوبه وڅکو، هی مردارې، دا څښا داړې دې نیولې دي، د شونډو ته دې وګوره، عقل د کې نشته. خاوند به وروسته اوبه څکې او ته به مخکې اوبه څکې. ګوره ښځې ته مونږ د نوکرې په نظر ګورو، مخکې اوس ګرځېلو شو، څښا داړې دې نیولې دي. اوس ته چای خواشه که نه کټوی کې به ته لاړې وتوکې، بیا به څه کوې؟ ته خو نه په کور کې دننه همغه کټوی کې چې ته کومه خورې پکې درته لاړې د هغه شونډو نه وتوکي. څه کوې ورسره؟ ښځو سره زه د طالبانو ته اکثر وایم هر چا سره ټرت، خو ښځې سره نه ټرت. دې سره به ګزاره کوې. بشیر واته وایي ماله ښځه وکړه، نیک بخته په قلار کې نه ښځه وکړه. رشته والا نه تپوس وکړه، ټول غریبانان چې سهار ورځي ماسخوتن کور ته ځي او تندي بوټ نیولي غریبانان، دا ال نه وایي، څوک ال وایي او بشیره څوک یې نه وایي. خیب پکې شته، شکر الحمدلله. دینداره ښځې هم شته، دینداره خاوندان هم شته، الحمدلله. بې دین هم پکې شته. خاوندانو کې هم بعضو کې ظالمان شته او په ښځو کې هم بعضې ظالمان شته. نو موږ نه مخکې ښځه ډوډۍ خو دې وخوري، زموږ نه مخکې خو دې ښځه چای وڅکي، زموږ نه مخکې خو دې ښځه اوبه وڅکي. موږ څونه غوسې ورته کوو؟ نه، ولې د خدای بنده نه دی څه؟ وی ته وڅکه عایشې، نو ماله راوړه. نو عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها چې اوبه وڅکلې، نو حضور پاک له جام کې باقي اوبه راوړې. نو حضور پاک ورته فرمایي عایشې شونډې دې په کوم ځای پرتې وې؟ وی په دې ځای. قسم دې د دواړو جهانو مبارک سردار د عایشې بیبي د شونډو په ځای خپلې مبارکې شونډې کېښې اوبې وڅکلې. په دې د ښځې اړه ګټلې کېږي. ښځې سره دا سلوک وکړه، ته راوړه وی دا اوبه تا وڅکلې او د هغې د شونډو په ځای شونډې کېږده، په دې اړه ګټلې کېږي. اړه په دې انسان ګټلې کېږي، په کنځلو نه چې ته ورته کنځل وکړې او پلار ولا کنځې او مور ولا کنځې او پلار کره به نه ځې او مور کره به نه ځې. دا د جاهلیت خبرې دي، دا مونږ جهالت کوو ښځو سره. څومره خلک ظلمونه کوي. ګور دا مونږ ته حضور پاک د اصول ښولې دي، دا طریقه مونږ ته رسول الله مبارک ښودلې ده. خیرکم لاهله، دا زوی بهترین په تاسو کې هغه دی چې هغه د خپلې بیبي سره او د خپلو بچو سره ښکلی ژوند تېر کړي، د ښو اخلاقو ژوند تېر کړي، مزېدار ژوند ورسره تېر کړي. موږ څه کوو؟ وال ټکول کوو که نه کوو؟ په لږه خبره غرض او غروز او وال او ټکول. د خدای ظالمه که ستا لور په چا واده ده او هغې وښي، ته خفه کېږې که نه؟ ستا خور په چا واده ده او هغې وښي، خفه کېږې او که نه؟ او ستا لور خور په چا واده ده او هغې تا کره نه پرېږدي او بند یې کړي، ته خفه کېږې او که نه خفه کېږې؟ او ستا لور خور په چا واده ده او هغه ورته کنځل کوي، تا ورته یادوي او مور ورته یادوي، ته خفه کېږې او که نه؟ نو دا هم د چا لور خور ده که نه؟
دا د اسمان نه خو نه را پروت دی که نه دا هم د چا لور خور ده که نه ولې ړه دړ دی مسلمان یې لره قسم دی د دواړو جهانو مبارک سردار مرض وفات کې چې کومه بیماری کې وفات کیږي او بار روت او راوتیم نشو دوه صحابه په دې اوږو نه نیولې رسول الله مبارک او خپې نشوه لګولې نو د خپې ورپسې په ځمکه راښکې شوې او چې کله په منبر باندې کېناسته نو په خپل بیان کې یو ټکې ده ووې الصلاة الا فاتقوا الله فی النساء الا خبردار فاتقوا الله د خدای نه ویریږئ په حق د ښځو کې دی په عرفات کې م ویلي دي دی په منا کې م ویلي دي فاتقوا الله د خدای نه ویریږئ ګورئ الله به تپوس ته نه کوي فی النساء په ښځو کې فانهن عوان فی ایدیکم دا ستاسو په لاسونو کې قیدیانې دي څه به کوئ ورسره ستا خلاص کې قیدي ده که پلار کرے پرېږدي خوځي به کنې پرې نه بځي که تره کرے پرېږدي خوځي به کنه پرېږدي نه بځي که خادی وادلی پرېږدي خوځي به کنه پرېږدي نه بځي که پلار و مور یې مړي او ته ورته وایې مه ځه نو خواره نشي تللی پلار یې ناجوړه دی او ته ورته نه بځې نو خواره نشي تللی ستا لاس کې قیدي ده قیدي فاستوصوا بالنساء خیرا خیر ورته ورسوئ شر ورته مه رسوئ ظلم ورسره مه کوئ په خپل لاس کې ستا هم لور شته او ستا خور هم شته که دا پیغمبر مبارک فرمایي مونږ ورسره څه کوو مونږ یې بندي کړو نه به دې پلار کله ولې ظلم کې ستا پلار نه یادېږي د هغې م یادېږي که نه نه به دې مور کله ستا مور نه یادېږي د هغې م یادېږي په شریعت کې په هفته کې یو ځل د ښځې دا پته حق دی چې مور پلار کره لاړه شي هفته کې یو ورځ خو یاره د چا کور لرې وي نو خلک خپل منځ کې سره جوړ وکړي چې د خیر د یار هفته تلل ګران دي نو په دویمه هفته ځه 2 ورځې تېره وه دا کور دې ډېر لرې دی نو میاشت کې ځه 4 ورځې تېره وه خپل منځ کې سره رضا شي ښکلی ژوند تېر کې رونو ښځو سره خشته ژوند تېر کې دا موږ ته د دواړو جهانو مبارک سردار ښودلی وهل مه کوئ په والو ښځه خرابېږي ښه کېږي نه چې ته په ټینشن کې واچو پریشانۍ کې واچې او سبی د زړه بیماري شي او سبی د دردونو بیماري شي او سبی د دماغو بیماري شي نو څوک به پې شرمېږي هم ته به شرمېږي ته به یې ډاکټر لزغلی ته به یو خوا بل خوا بوځې په حکیمانو پسې پیسې به پې ستا لګي وخت به پې ستا خرابېږي نو دا د دماغو ټینشن مونږ ښځو له جوړ کړی دی دا بعضې خلک چې وایي که نه وی اسلام کې د ښځو حق نشته اسلام کې شته شکر الحمدلله اسلام ښځو له ډېر ښکلي حقونه ورکړي دي خو موږ مسلمانان بعضې وخت ښځو سره ظلمونه کوو زیاتې ورسره کوو مسافرو ته هم زه وایم بعضې مسافرونه لاړ شي د کور نه باري او په بار ملک کې 4 او 5 کاله پراتی او ښځې دلته کې یوازې پرتی دا هم ظلم دی دا زیاتې دی بالکل زیاتې دی زما دا بیان مسافر اوري یاره وایي څوکو پیسې ګټې خو ښځه دی بیله د ښځې اړه دی بیله ماشومان دی بیلل دلته چولې خرڅوه دلته لږې وګټه ژوند ښکلی تېر کا به څه ژوند دي چې ته د کور نه بارې زه بالکل مزدوري ښه ده ډېر غریبانان په بار ملکونو کې پراته دي ډېر په سختۍ قسم په خدای پیسې ګټي ما ولیدل اوس هم چې د دې خلیجي ملک په دې سفر باندې لاړم ما ولیدل ډېر په تکلیف غریبانان پیسې ګټي قسم په خدای ډېر په تکلیف زما له ډېر زیات مسافرو خفه کېږي کوم مسافر چې په بار ملکونو کې پراته دي او پیسې ګټي ښځو نه بار څوک یو میاشت ژوند نشي تېرولی دا غریبانان کال او 2 کاله بار پراته دي چا باندې د ویزو قرضونه دي وي څوک په چا باندې د کور قرضونه دي وي څوک یو بچی نه بار پاتې کېدل چې بچی درته بابا وایي دا څونه د ښکلې د مینې خبره ده دې د بچي د بابا لفظ نه بار دی او چې هلته یې ګټي نو دلته یې پې بیا وارثان مزې کوي دا بیا ظلمونه دوی کوي نو مسافر دیم د کور نه زیات وخت نه تېروي ښځې سره د مشوره وکړي ښځې سره د صله وکړي څونه وخت تېر کړم نو چې ښځه ورته ووایي چې دومره وخت تېر کا او پې خوشحاله یي ښځه ورسره هغه وخت یې تېروي زیات وخت یې نه تېروي د ښځې حق دی در باندې د بچو حق دی د بچو تربیت پکار دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق صحابی سوی شمائل ترمذی کے راضی ما ضرب امرأة ولا خادما قط چتا رسول الله مبارک بی بی او خادم نه دیواله غلام نه دیواله دا به چاله نه دی ورکړي یره قسم په خدای د رسول الله مبارک ډېر ښکلی اخلاق دغسې خوی دی خدای په مونږ کې پیدا کړي یو جمعه به راته په اخلاقو بیان وکړم انشاءالله العزیز
پس باندې دا بیبیانې او اخلاق د امهات المؤمنین د ټولې دنیا د ښځو او سړو اخلاق یو ځای کا قسم دې که د هغوی اخلاقو د خپې دوړې ته رسېږي دا پس دا په دین رسول الله مبارک فرمایي شریعت وښایه ښځو ته دین ورته وښایه دیني مسلې ورته وښایه ښه خوی ورسره استعمال کوي په دې به هم ژوند ښایسته او مزېدارې وي دا مسایل عیسی علیه السلام نه دي بیان کړي کم به بیان کړي ځکه بیبي یې نه او بچي نو مونږ ته پیغمبر مبارک د بچو عملی تربیت ښودلی دی بچی څنګه د غلامانو عملی تربیت زید ابن حارثه د حضور پاک غلام د حضرت خدیجه سره حکیم ابن حزام سره هغه حضرت خدیجه توبخه او خدیجه رضی الله تعالی عنها حضور پاک توبخه څنګه ژوند یې ورسره تیر کړی دی حیران بشي دی غلام نو دی چاره تختولی و او د ډېر مالدارې کورنۍ سره تعلق لرو چاره تختول په خوا به د هلکان خلکو تختول او خرڅول به بیا به غلامانو د خلکو غلامي به یې کوله چې ته مکې ته د دوی د علاقې څوک راغلي نو دا ځای دې ولیده تپوس یې ته وکړه لکه ته ځای دې وي او د حارثت به وي او اوهو ته دلته چا سره د حضور پاک نوم یې واغېشت هغه سره چې قافله واپس لاړه نو مور او پلار ته یې ولاړ وي مبارک کم شی ستاسو بچې م دله پیدا کوي کم ځای دی وی مکه کې دی او ډېرو خو خلکو سره دی د عبدالمطلب نوم ځلېدونکي ستوری و هغه د بیت الله او د زمزم خدمت کو خلکو پیژنده هغې خاندان کې دی بس دا هغه ځای نه یې رور هم راغی او ترې هم رالل ځان سره یې بله تحفې تحایف راوړل او چې رالل د حضور پاک تپوس یې وکړو نو ورننه وتل رسول الله مبارک ته تحفې تحایف کېښودل او ورته وی مونږ خو د پیغمبر مبارک صفتونه یې شروع کړل تاسو د عبدالمطلب بچی ډېر ښه خلک یې تاسو ډېر ښه خاندان دی تاسو د اجیانو خدمت کوئ د عمرو والا خدمت کوئ تاسو خلکو سره ښه سلوک کوئ دا حضور پاک پوه شو وی مقصد څه دی ما په مقصد پوه کې څه له راغلی یې مقصد پوه کې وی زموږ یو بچی دی زید نوم دی او تا سره دی امور پلار نه چاره تختولی دی غلام نه دی او ډېر زیات ورپسې مور او پلار خفه دي تر دې حده پورې چې کله باران شي نو مور یې باران ته روځي جاړي وایي چې زما په بچي به دا باران ورېږي او که نه او مور یې نور ته راشي په نور ګرځي وایي چې زما بچی به دې وخت کې نور ته یو کسوري ته وایي او مور یې په غرونو ګرځي او د سر ویښته ورپسې وباسي ډېره پریشانه ده نو موږ راغلي یو هر څومره پیسې چې ته غواړې هغه پیسې والا او دا هلک موږ له راکړه چې موږ یې بوځو رسول الله مبارک خو خوی بل شانتی و الحمدلله ورته وی نه دا خو وړه خبره ده زه یې راغواړم بلکل بې پیسو ستاسو ورور دی بوځی خو ګورې یوه خبره درته کومه زموږ د خاندان اصول دا دي چې که زموږ نه څوک نه دي نو په زور یې ګورې نه لیږو که نه ته نو په زور به یې نه بوځی که مونږ سره خوشحاله او که نه ته نو یو روپۍ د نه نالم ستا رور دی ستا رواره دی بلکل یې بوځی هغې ډېر خوشحاله شو هغې وی چې مونږ ورته د مور د ویښتو د اوښکو الوایو او مونږ ورته د مور د جړا الوایو څنګه به نه ځي نو زید ابن حارثه یې راوغوښته چې راویې غوښته نو حضور پاک ورته دا پیژنې وی او څوک دا مې رور دی دا بل پیژنې وی او دا څوک دی دا مې تره دی بچې تا پسې راغلی دی او دوی تا بوتلل غواړي دی بول تا بول دی او ټولې خبرې ورته هغې وکړې د مور او د پلار دی پیسې مال راکړي چې دی په موږ را خرڅ که بوځه زه په یو روپۍ نه علم ته د دوی بچې زه ورسره زما را طرف نه تا ته بلکل اجازت دی او زه نه خفه کېږم زید ابن حارثه وایي زه خو نه ځم هغې وایي د غلامۍ ژوند خوښی آزاد ژوند نه خوښی دلته غلامې مور پلار نه مور پلار ملاقات له به ځم خو ځم مستقل نه ځم اوهو ولې مستقل نه دی څه چل دی ما له خدای د رسول الله مبارک مچان پلار را کړی زه په حارثه څه کو ما له خدای پاک د حضرت خدیجې په شان مور را کړې ده زه په خپله مور څه کوم او ما له خدای پاک د حضرت زینب ام کلثوم او د فاطمې په شان خویندې را کړې دي نو زه په نورو خویندو څه کوم لا نه غلامي به څوک خوښه کړي
مور پلار به څوک چاته پرېږدي خو پته ووته حضور پاک هغه مینه ورکړې وه قسم په خدای که هغه مینه پلار بچي له ورکړي حضرت خدیجې هغه مینه ورکړې وه چې هغه مینه به مور بچي له ورنکړي رسول الله مبارک په خپله اعلان کړی دی مرض وفات کې الصلاة وما ملکت ایمانکم مونږ ته اصول خولی د وینځو خیال ساتئ نوکرانو خیال ساتئ ما ملکت ایمانکم ستا د لاس لاندې چې کم خلق دی ګورې هغه زمانه کې وینځې غلامانو دې زمانه کې څوک دي نوکران افسر ته اډر دی چې د خپل ما تحت عملې به خیال ساتي فوج والا جرنیل ته اډر دی چې د خپل لاندې ما تحت خلکو خیال به ساتي میجر صاحب ته او کرنیل صاحب ته اډر دی چې د ما تحت خلکو خیال به ساتي ټوپک دی چلی ډي پي یو صاحب ته اډر دی چې د خپل لاندې پولیس هلکانو به خیال ساتي مرګ سره دی لوبېږي ټوپک دی چلی افسر ته اډر دی ډي سی او ته او ډي سي ته او اے سی ته او ټولو ته چې د خپل لاندې ماتحت عملې باندې به ظلم نه کوي زیاتې به نه کوي خیال به یې ساتي بې ځایه بدلې او بې ځایه لیکل به نه کوي خیال به ساتي ما ملکت ایمانکم دا سره لاس لاندې خان ته اډر دی چې د خپلو نوکرانو خیال به ساتي د خپلو همسایګانو خیال به ساتي او یو سړی چې کور جوړوي لیبر او مزدور او ګلکار او ترکان چې د لکار ساتي په کور کې ظلم به نه کوي زیاتې به نه کوي پیسې به په ټیم ورکې چې خوله نیو شه مزدور له پیسې ورکې موږ خلک دومره ظالمان یو چې د مزدور پیسې موږ نه ورکو د ګلکار پیسې هم نه ورکو څومره ګران کار دی مزدوري کول او په دې ګرانۍ کې 600 روپۍ د مزدوري دیاړي او د ګوډمار دیاړي دا موږ ظلم کو نیسو خدای نه یریږي ته د ګوډمار دیانی نیسې د خدای نه یریږي ته د ګلکار او ته د لوار او د ترکان نم پیسې نیسې ظالمه ظلم ولې کوي دا غریبانو نه خولې پې وتري دا موږ ظلمونه کوو خفه کېږه ما دا ظلم به نه کوي مزدور به هم ظلم نه کوي هغه به د اخلاص کار کوي لاندې نوکر به هم ظلم نه کوي افسر سره میټینګونه به نه کوي هم د اخلاص کار کوي دا ګوره موږ ته رسول الله مبارک ښودلی دی نو رسول الله مبارک زید ابن حارثه له کومه مینه ورکړې وه پلار سره لا نړه آزاد ژوند یې خوښ نه کو مور له لا نړه سره دی نه چې مور ورپسې خفه وه رورې وی ما وی چې دا زید قمقل دی د غلامۍ ژوند یې خوښ که او آزاد ژوند یې خوښ نه که رورې وی وروستو راته پته ولګېده چې زما د رور د زید سوچ زما د سوچ نه ډېر اعلا و هغه غلامي خوښه نه کړه د حضور پاک غېږ یې خوښه کړه نو رسول الله مبارک اعلان وکړ چې دی لا نړه نو اعلان یې وکړ وی نن نه پس به زید ابن حارثه نه وایه زید د حارثه زوی نن نه پس به زید ابن محمد وایه چې زید د محمد بچی صلی الله علیه وسلم ډېر عمر به خلک وی زید ابن محمد خپل زوی وګرځو وروسته بیا قرآن کې آیت راغی ادعوهم لآبائهم بس ما كان محمد ابا احد من رجالكم بیا خپل پرد بچے د خپل پردی بچے خپل ما جوړوي اسی پردی بچی ته د مینې د وجه نه ویلی شي چې زوی بچیا زوی ویلی شي او پردی سړي ته د مینې د وجه نه بابا ویلی شي لیکن دا بعضې خلک پردی بچی ونیسي او بیا په شناختي کارت کې ځان پسې ولیکي په پاسپورټ کې ځان پسې ولیکي په سکول کې دا ګناه ده دا جرم دی دا بالکل ګناه ده ډېر خلک لونه بل ورکي زامن بل ورکي دا لور مې تاله درکړه دا زوی مې تا دا سخت جرم دی او ګناه ده ولې په خپله نشي ساتلی او پیو له ورکولی شي رضاعت له حضور پاک په خپله د پیو ژوند بل چا سره تېر کړی دی بیبي حلیمې سره او خپل بچي هم د پیو دپاره بل له ورکړي دي نو پیو له کې بل له ورکې یو 2 کالو دپاره نو ورکولی شي خو زوی به ستی د هغه به ني دا نشي کولی چې زوی مې تا ته وبخه لور مې تا ته وبخله او سبا به په کاغذونو کې ځان پسې ته لیکې او شناختي کارت کې به ځان پسې لیکې او سکول کې به ځان پسې لیکې دا ګناه ده جرم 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 ادعوهم لآبائهم زمونږ خلکو کې دا لوی غم دی هغه هلک چې چاله دی ورکه او سبا لوی شي نه د هغوی به ونستی بیا هغه جینۍ چې چاله ورکړه او سبا لویه شي د هغوی خو هسې اغشتې ده که د هغوی خپل بچي وشي بیا ورته په ښه نظر نه ګوري د دوی هم نشي او د هغوی هم نشي دا ظلمونه بچو سره مه کوئ چې خدای دله بچې درکړي په خپله یې لویه وه
خدای د لور درکړي بعضې خلک یې لوڼه ډېرې وي نو چې کله بله پیدا شي بل یې ورکړي مړه لور خو د خدای لوی نعمت دی لور خو د خدای لوی نعمت دی په مصله به ناست دی قسم دی که دونه دعاګانې بچي مور پلار ته کوي کمې دعاګانې چې لوڼه مور او پلار ته کوي بچی له ته پیدا کې ډوډۍ پیدا کې موټر ولا کې بنگله ولا جوړې واده ولا ورکې خو چې دوندونه یې وشو بې پتا څوک څه کوي بس بیزو شو دا بیزو دا او لور به پردی خوري پردی کور کې بی ډوډۍ به پردی وي او چې لاس پورته کوي نو دعا به مور او پلار ته کوي چې ته پرور یا پلار ولا په جون کې یو ځل یو جوړه جامې راوړي یو جوړه کیړی ولا راوړي ته به ولا ټول عمر راوړي ټول عمر هغه ستا هغه یېرې و د رور هغه ورته یادي هی زما رور دی خدای ډېر خوشحاله کي مالې جامې راوړي دي زما رور دی خدای ډېر خوشحاله کي مالې کیړی راوړي دي نیک بخت یې خو دله په جون کې یو ځل راوړي زه خو در سهار او ماښام راوړم دعا به کوي رور ته دعا کوي مور ته دعا کوي زوی ته ګوره کار ته ګوره نو زید ابن حارثه سره حضور پاک څونه مینه وکړه او بچي سره یې څونه مې ونوه اسامه سره یو دل د حضور پاک په غېږ کې ناست و پوزه یې وبهېدله رسول الله مبارک ولا پوزه پاکوي الله اکبر کم لاسونه عایشه بیبي ورته وایي د الله رسوله ما ته یې پرېږدي زه ولا پوزه پاکه کړم وایي نه عایشې زه ولا پاکوم رسول الله مبارک ولا په خپلو مبارکو لاسو پوزه پاکه کړه د غلام زوی له او عایشې د سره مینه کوه فاني احبه احبیه فاني احبه د سره مینه کوه زه ورسره مینه کوم دې ته مینه وایي دا اخلاق مونږ ته حضور پاک ښودي دي که نه بچو سره به څنګه ژوند تېری علموا اولادکم الصلاة وهم ابناء 7 چې 7 کالو ته ورسېږي نو مونځ ورته ښایه او چې مونځ ښې د مونځ نه مخکې عقیده به م ورته ښې مونځ وروسته عقیده مخکې د عقیده به ورته وښې الله به ورته وښې د الله وحدانیت به ورته وښې د الله ښکلې صفات به ورته وښې د پیغمبر مبارک اوصاف به ورته وښې اخرت جنت دا به ورته وښې امنت بالله به ورته وښې ایمان مجمل او مفصل قسم په خدای مونږ ته به سکول کې استادانو خول اوس د مشرانو ته م یاد نه وي هېڅ نه یې خبر دین زده کې خدای ته وګورئ لږ علماو سره کښېنئ دین ته زده کې امنت بالله معنا ته زده کې ایمان مجمل ایمان مفصل ته زده کې په دې ځان پوه کې قبر له روان یې دا ماشومانو ته وښایئ وضربوهم عليها وهم ابناء 10 او که چرته لسو ته ورسېدلو بیا مونځ نه کوي بیا والې شي خو سخت وال به نه کې معمولي غوندې دباو به پکې دا مونږ ته رسول الله مبارک چل ښولی دی اولاد سره به دا چل کې یو انسان چې د هغه یو لوري یا 2 لورۍ یو حدیث کې 2 دي بلکې یوه ده یو لورم وي یو لور او ښکلې صحبت خشته ژوند او ښه تربیت یې ورته وکړو او ښه اخلاق یې ورته وښودل رسول الله مبارک فرمایي جنت ته به ځي دا سړی بلکہ انا وکافل الیتیم هکذا فی الجنہ رسول اللہ مبارک فرمائی زو او کم انسان چې د یتیم کفالت کوي د یتیم پالنه کوي زو هغه به جنت کې دقسې یو ځای یو لکه دا 2 ګوتې چې یو ځای دی داسې اصول مونږ ته حضور پاک ښودلی قسم په خدای که داسې اصول بل څوک پلار هم درته داسې نشي کولی یو صحابي ته یهودي وی یهودي قد علمکم نبیکم کل شیء حتی الخراءه تاسو پیغمبر هر څه ښیي او دسماتي چل هم درته ښیي تاسو له دسماتي چل نه درځي او دسماتي چل هم درته ښیي تاسو لا چل نه درځي او ورته وایي اجل او بالکل په دې موږ فخر کوو زموږ دین د نورو دینونو نه په دې ممتاز دی اوچت دی جدا دی مونږ ته څه ویلي دي مونږ ته یې ویلي دي چې کله اودس ماتوې قبلې ته به مخ او شا نه کوې دا چل یې راته ښولی دی دا ما ته د قبلې آداب ښولی دي وښایه که نه چا دا ښولی دي مور پلار هم چې ته بچي ته دا نه وایي چې قبلې ته مخ او شا مه کوه او پیغمبر صحابو ته ښولی دي لا تستقبلوا القبلة ببول وبغاية ولا بول ولا تستدبروها لا تستقبلوا القبلة قبلة تک واړه بولی او کلوې بولی نه به مخکې او نه به شاکې
دا پیغمبر مونږ ته ښولی دی او بیا ورته څه وایي وی بلکل مونږ ته ویلي دي چې لا تستنجو بالیمین پخي لاس په استنجا نه کوئ که د یو سړي ګس لاس خوږي یا معذور نو پخي کولی شي بیا او که نه داسې ني او ښې لاسې ټیکي او ګس لاسې ټیکي او جوړي نو په ګس په استنجا کوي او دسماتې به په ګس کې ځان به په ګس وچی او مونږ ته څه ښولی دي چې لا تستنجو بالروس ولا بعزم په هډوکي به استنجا نه کوي په خشنو به استنجا نه کوي په نجس شي په ګنده شي به استنجا نه کوي په هډوکي به استنجا نه کوي او علما لیکي وی هر هغه څیز چې هغه د انسان یا د حیوان خوراک دی په هغې به استنجا نه کوي په ګیا به ځان نه پاکې په پاڼو د ګیا به ځان نه پاکې په کاغذ به ځان نه پاکې یو خو دا مشهور کاغذ دی دا ټیشو پیپر دا خو د هغې دپاره جوړ دی په هغې خیر عام کم کاغذ چې د خط و کتابت دپاره دی په دې به هم ځان نه پاکې ځکه د دې جوړېدل دې لدي چې د قرآن حرفونه پې ولیکي یا حدیث پې ولیکي یا بل څه پې ولیکي حروف تهجي دا موږ ته پیغمبر ښولی دی څومره ښکلی آداب ښولی دی استنجا چلی ښولی دی او دسماتې لځې ځان پټ کا لرې لاړ شه ابعد فی المذهب حضور پاک به لرې ته او که کور کې دننه کې ځان پسې غسلخانه بنده کا قسم دی د انسان د تقاضا چل مونږ ته ښولی دی عایشه بیبي فرمایي چې رسول الله مبارک خپل اجت پوره کو د خپلې بیبي سره نو صادر کې بدن مکمل پټاو د مونږ ته ښولی دی که نه پیغمبر مبارک د چا په ذریعه ښولی دی د امهات المؤمنین په ذریعه ښولی دی د بیبیانو په ذریعه مونږ ته دا ښولی دی ډوډۍ څنګه خوړلې ده په کومه طریقې خوړلې ده کور کې دننه به څه حالو عایشه بیبي فرمایي وی په کور کې دننه به مونږ سره کار کو ته به وکړي ښځې سره کار په کور کې مونږ سره به کار کو رسول الله مبارک او چې بانګ به وی نیغ به جومات ته ته او ځان له به وي رسول الله مبارک په خپله پڼه ګنډله څپلی ته ګنډلی شي په خپل نه بیبیانې دي دا نه چې بیبیانو خدمت ته کو قربانېدلې به ته لیکن دی مونږ ته عقل او ادب ښولی دی چې زه یې کوم نه بیبیانې دي ما نه قربانېږي او زه په خپله برقه به یې په خپله ګنډله چیلې ګډی قسم په خدای په خپله لشلې دي نه بیبیانې دي که ور په کور کې ورکره مونږ څونه کبر کوو هغوی به ځان قربانو د رسول الله مبارک نه صاحب مونږ به کوو نه دا زه کوم چاړه به ورسره و کور بیبي سره به کار کو مستقل پڼه ګنډي ځان له برقه په خپله ګنډي حضور پاک مبارک څومره لوی شخصیت ماشاءالله څومره خدای ته ګران څومره نیازبین دا خوی او اخلاق د دواړو جهانو سردار مونږ ته پرېښودلی دی نه بیبیانې دي هرې بیبي له خپله یو شپه او مازدیګر به په ټول بیبیانو چکر لګو هرې بیبي له خپل کور جوړ کړی دی مازدیګر به پې چکر لګو که ستا ساجتي ستا ساجتي ستا ساجتي او د حج په سفر ټولې ځان سره بوتلی دي حجة الوداع کې ورسره نهه واړه بیبیانې یو ځای دي او ورسره تلي دي بیبیانو به ورسره خوشطبع هم کولې ابه هم برداشت کولې خندا به مو سره کوله په کور کې دننه رسول الله مبارک هغه هم برداشت کړي دي د لوڼو څونه خیال ساتلی دی حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها فرمایي که په سفر به ته ما کره به راغی او که د سفر نه به واپس راغی بیا به ما کره راغی څونه خیال یې ساتلی دی د نوسو یې څونه خیال ساتلی دی خپل زامن خو یې په ماشوموالي کې مړه دي خو د لور اولاد یې حضرت امامه د زینب لور وه د حضور پاک په اوږو به سورېده حضرت حسن و حسین دا به په دې پتونانو کېنولي څادر به یې راتاو کړی او شونډې به یې وله ښکلولې قسم په خدای چې حضور پاک مونږ ته کوم اخلاق ښودلی دي د بیبیانو متعلق او د بچو متعلق او د لوڼو متعلق او د نوسو متعلق که په هغې مونږ عمل وکړو په دنیا کې به جنتیان یو مونږ وهل او ټکول وهل او ټکول ښځه ولې وی ولې کنزل کې ته خپله لور خور نه یې صرف په شریعت کې د یوې ښځې وال ټکول جایز دي په 4 نمبر کې واللاتی تخافون نشوزهن
کمې ښځې چې د هغوی د نشوز نه یریږي ناشزه څه ته وایي چې د خاوند تابعداري نه کوي امام بخاري وایي چې د خاوند تابعداري نه کوي خاوند ته سپک ګوري خاوند ته رابرغېږي جوابونه ورکوي او بعضې علما د ناشزې معنا کې په فاسق سره چې دا ښځه ستر پرده نه کوي بار دکانونو کې ګرځي او په دې زمانه کې به زه ووایم چې په موبایل هلکانو سره خبرې کوي صرف دا ښځه والی که چای ته توی شو په دې وال نشته په شریعت کې منع دی غوړي ته توی شو په دې وال نشته اوړه ته توی شو په دې وال نشته دا خو تا نه هم دا غلطي کیدی شي موږ په دې باندې وال ټکول کوو په دې وال نشته دا دوه قسمه ښځې والې شي خو هغې کې هم شرط دی لاول عظوهن نصیحت ورته وکړه لاول ورته نصیحت وکړه که په نصیحت پوه نه شوه وهجروهن فی المضاجع بیا هم لاس ته وله جدا کا کټ جدا کا په کوټه کې دننه کوټه کې بار نه کوټه کې کټ جدا کا ولې ښځه به پوه شي رضا به دې کړي کوټې د بار به ته نه تښتې زمونږ ښځه خلک دی بیا لاړ شي او اجرې ته وتښتې نو ښځه غریبه خو اجرې ته نه شي ورتلی نو شیطان وسوسه هغې ته مچي او دې ته مچي نو خبره روانه شي رسول الله مبارک یو ځل د یو دیني مسلې د وجې نه بره ختلې او کوټه یې بدله کړې وه خو چې هغه ټیم پوره شو په خپله راغې جرګې مرګې پکې نه دي شوې په خپله جوړه شوه او 3 ورځو نه زیات روانه هم ګناه ده په شریعت کې نو کوټه کې ته کټ جدا کا که په دې کارونو شو نو وضربوهن بیا والې شي خو یاره د والو طریقه ده حضور پاک فرمایي اذا ضربتم فاجتنبوا الوجه چې وال کې مخ باندې به وال نه کې سپیم په مخ وال ګناه ده خرم په مخ وال ګناه ده انسان به سینګ په مخ وی موضع الزینت د ډول ځای دی په مخ وال بلکل سپیړه ورکول په مخ د ښځې ګناه ده جرم دی الله خفه کې الله مخه پکاوه نو په کم ځای به وی نو زموږ فقها لیکي چې کم د ډول ځای دی په هغې به نه وی په مرۍ به نه وی په سینه به نه وی دا د ډول ځای دی دا ښځه ډولې ساتي ګوره دلته په کمیس باندې ګلکاري کوي که نه کوي امیل اچوي ګلبند اچوي په لاسونو ګوتو به نه وی دا ښځه ډولې ساتي نکري دې پې پورې کوي صفی ساتي ښکلې ساتي نکري دې ګوتمې په کوي چې بنګړي پکې اچوي پخپو بنوے لاندے خدا پہ نکریزی پورے کئی صفحے ساتی پوندے سپا ساتی پازے پیچے پسار بنوے خدا ڈولے ساتی ار وقتی گمنزائی نکریزی پہ پورے کئی او کالی پہ کیچے پا وگونو بنوے دا ڈاڈا والزے دے خشتے ساتی نو ماتا یو طالب یو دل چٹ رولے گوی پا کمزے ہوا دکھا جے پا مارے ہو پسینہ ہو پلاسو پا خپو پدې نوې په کم ځای وو مې لکه په دې ملا ډب ورکوه که نه شریعت وی غیر مبرح سخت وال به نه کې نو ګوره صرف دا دوه قسمه ښځه 3 نمبر کې وال دي ګورې په دې ملا معمولي غوندې او والو سره خو ښځه خرابېږي ښه کېږي خو نه په دې مخ یې ووایي غاښ وله مات کي بیا ډاکټر له بوځي وی ډاکټر ته به وایي چې ګورې دا هسې نه ده ونه وایي چې زه یې والیم وایي دا مې غوس خوړه نو په هغې مې غاښ مات شوی دی ډاکټر سه معشوم خو نه دی زمړه بشیر جان دی غم نه خلاص دی د حساب کتاب به د سره د قیامت پر ورځ نه کېږي یو حساب به د سره هم کېږي چې تا الله به ورته ډوډۍ ډېره ولې خوړه امینه د ډوډۍ بیخ خو یې وسته که نه دا یو حساب به ورسره کېږي ځکه چې بس لګی او خوري او چې یو دلې وخوري چې ته ورته وایې بشیر جان ډوډۍ خورې که نه خوري وبه خورو که نه ګنټه پس بیا بشیر جانه غټې روجې دي او هو داړه سر مې دی کې دی دا خو به وخورو که نه دا حساب به ورسره کېږي نور د ښځې د حساب کتاب د غم نه دا خلاص دی او د سترګو د ګناه نه هم دا خلاص دی د مارونو ظلم به نه کوو ښه د ما د خبرې په مقصد خو پوهېږی که نه چې حضور پاک مونږ ته څه اصول خوري په هغې به عمل کوو وال ټکول به نه کوي او چې وال ټکول کوې ګورې بیا به د په رزق کې برکت نه بیا به د غوړي او چینی هر سر زر خلاصېږي چې ته دلته ووایې او باروزې وراشې او سبا وایې چې چای پخه کې چینی نشته یا ښځې ما خو پرون دړی راوړی دی دا بچي دې لږ څکي څه دا شربتونه او دا میلمانه دې لږ راځي او چې ته ووایې هغه دلې لښتي کې اړی غوړي دلې لښتي کې اړی چای دلې لښتي کې اړی یا ښځې ما خو بلا شي دا هغه غوړي نه دي دا اوس الوزي ښځه ګورې غټه منطقي ده هغې سره باس هم نشي کولی
او لستوڼې به هر وخت شلېدلي، هر وخت به یې لستوڼې شلېدلي. یا ښځې دا ولې د سري ګرمه شوې وه په قصېدله سوځئ. او ملا او طالب سره چې راکاږي نو اکثر یې د پټکي په ځای ورته پرتوګ یې ښودي چې بارودي پرتوګ نه پټکې والي. شرمئ یې که د پټکي د شملې په ځای لاندې پرتوګا خویزان دي. ښځې سره نټ رته ګزاره به کې. قسم په خدای د حضور پاک بیبیانو ته وګوره که نه والې نه دي کړې ښکلې ژوندی تېر کړی. او ښځو ته ما ته یو ځای کې یو سړي وي یاره مولوي صاحب ته خو د ښځو دا خبرې کوي چې ښځو سره ښه سلوک کوه خو یې مست یې دی کړی. به ووایه نه نو مست یې دی کړی نو ښځې به هم ظلم نه کوي. ښځې به هم هغه ژوند تېروي کوم چې رسول الله مبارک ورته ویلی دی. څه وایي؟ الله اکبر. ښځې دې هم دا واوري. لو كنت كما حكم كو أن يسجد أحد لأحد لأمرت النساء أن يسجدن لبعولتهن. وكذا إجازت میں ورکول چې یو مسلمان دی بل ته سجده ولګي نو ما دا من دي نو ما به ښځو ته ویلو چې خپلو خاوندانو ته سجدې ولګوي. ښځې به هم د خپل خاوند خیال ساتي. لوښي به انځي، جامې به وله انځي، کور خدمت به وله کوي چې دې کور ته راشي زر به وله چای پخه کړي. کور ته راشي زر به باله خوته کېدي. کور ته راشي زر دې وله اوبه راوزغلې، زر دې وله په لاسونو په سر باندې یو دوه ګوتې کېدي چې دا دمه شي. ښه ښځه داسې وي او چې دې راشي ورته وایي چې ښځې یو پیاله چای راوړه که نه راوړم که نه مړه سرالې غوبل دې جوړ کړی دی. یا ښځې ستړې ما یو دوه لاسه راله په دې سر کېده وی ټول ورځ مې جامې انځلي دي که ماله دې زور وکړه ښه به وکړې. سترګې به یې راته بقې نیولي، تندې به یې راته تریو کړي. ته به کور ته راغلی نه هغه ته ځه که نه ګرځه بار زوی دې بیا دې ګاونډیانو والې دی نو دې به خو ستړې ټوپک په اوږه کې په منډه شي او جنګ جوړ شي. دقه مقله ښځه ده. پیغمبر اصول مونږ ته د ښځو هم ښولي دي چې ښځه به د خپل خاوند خیال ساتي. کمه ښځه صلت خمسها چې پنځه لمونځونه کوي وصامت شهرها او د رمضان روجې ونیولې واحسنت فرجها او د خپل اندام حفاظت وکړه واطاعت بعلها او د خاوند تابعداري وکړه فلتدخل من ای ابواب الجنه شاءت. د جنت په کومه دروازه چې ننوځي نه دی. اطاعت بعلها د خاوند تابعداري وکړي او د خپل اندامونو حفاظت پکې خاوند چې غیرت په هغې کې راځي اندامونه او چاته نه ښایي. د خاوند خیال به ساتي، عزت د خاوند به ساتي چې خاوند ورته وي پلان کې نه ستر کوه کوي دی چې خاوند ورته د کور نه مزد نه دی ځي چې خاوند ورته وي پلان کې که رمزد نه دی ځي که خاوند پې ظلم کوي خدای به هغه نه تپوس کوي. د خاوند خیال دی وساتي، قدر دی کوي، عزت دی کوي. دا دی نه کوي چې خاوند سره زیاتې کوي یو ظلم. د خاوند د پلار به خیال ساتي هغه دی پلار دی. د خاوند د مور د خواښې به خیال ساتي هغه دی مور ده. اوس دا مور او پلار دی. نو ښځو کې هم غلطي شته. بس چې میړه ووینې څو ورځې تېرې کړي بیا ورته مور غیبت شروع کړي، بیا ورته اندروریانو غیبت شروع کړي، بیا ورته پلار غیبت شروع کړي. بس دیم کډه والي او بیل کور له لاړه شي بې وقوفه. یوازې د ښځې مور مور پلار نه هم تپوس وکړه دا مور پلار چا ته پرېږدې؟ ماشوم چا لوی کړی؟ غول دله چا پاک کړي دي؟ ورونی دله چا وینځلی دی؟ چا ښکل کړی په ماشوموالي کې؟ چا لوی کړی؟ چې چا لوی کړی چا دله کور جوړ کړه هغه سپي شو؟ مور پلار قدر به کوي، عزت به کوي. ښځه ورته په سترګو کې اوښکې وګرځئ بس دی بیا په نشه کې راشي او سره مکر کوي. وجاړي ورته وایي ستا مور وجاړي او د قصده به مرچکې په سترګو کې واچي اوښکې وبایئ. وایي مور خو دې نن راته دوي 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 ښه برابر یې کوې که زما د مور متعلق دې ما ته خبره وکړه چې سرمنده نه وباسم. دا خو کور دی هر څه به کوې. او یا مور نه تپوس وکوې دا څه چل شوی دی خبره به ټیک شي. نه چې هغه اوښکې وبهیې نو بس ته په ځان بیا نه پوهېږي. خور الا او مور بلا او ښځه نعمت د خدای تعالی. بیا دا لوبه جوړه شوه. بوډۍ مور قسم د ډېرې بوډاګانې مور په پردو کورونو کې ناستې دي. ډېرې بوډاګانې میندې د لور کره ناستې دي. هغه بچي چې ماشومان یې لوی کړي مړه ته خو دې مور ځای ته رسولی. تا ته خو کلمه دې مور ښولې ده. دا ښځه دله دې مور کړې ده. ستا په واده څونه ګډېدل کړي دي. نن هغه مور سپی شو هغه پلار سپی شو.
دا موږ ته پیغمبر مبارک ښودلی دی وبالوالدین احسانا چې مور او پلار سره به ښه سلوک کې. نو خبره مې دې پورې کوله چې هغه یهودي ډاکټر مایکل هارټ هغه باندې چې سوال وشو چې عیسی علیه السلام په 3 نمبر کې دی او حضور پاک په 1 نمبر کې هغه څه وایي وی ګوره ستاسو پیغمبر واده نه دی کړی بچي نه دی راوړی نو امت ته د واده او د ښځو عملي تربیت نه دی ښولی او د مسلمانانو پیغمبر وادم کړی دی او بچي هم شوي دي نو امت ته د واده عملي ترغیبات ورکړي دي د واده چل یې ښولی دی د واده نه پس د ښځې خاوند حقوق او د بچو حقوق یې ښودلی دي. دو خبرې نورې مو ته کړي دي اب انشاءالله آینده جمعه کې درته بیان کوم. خو الحمدلله په دې موږ د خدای حمد ادا کوو د خدای شکر ادا کوو چې موږ له الله داسې پیغمبر را کړی داسې پیغمبر چې مثال نه لري. موږ ته هر څه ښولی دي موږ ته خپل اصول ښولی دي سنت یې را ښولی دي چې دې سنتو په دایره کې به ژوند تېروئ او په دین کې به رضان هم زیاتې نه کوي هغې ته بدعت وایي. ما چې کوم دین خولی دی الیوم اکملت لکم دینکم ما چې کوم درته خولی دی بس هغه خپل کې دین کې به هم د ځانه زیاتې نه کوي که دین کې دې د ځانه زیاتې وکړو نو به کل بدعت ضلاله ګمراهي ده بیا وکل ضلالة فی النار د هغه بیا اور ته به سړی دی. دین کې هم درته اصول ښودلی دی. الحمدلله رسول الله مبارک د ربیع الاول په میاشت کې خدای پاک دنیا ته رالیږلی او د ربیع الاول میاشت کې وفات هم دی د ربیع الاول میاشت کې هجرت هم کړی دی دا ډېره مبارکه میاشت ده خو د پیغمبر سیرت به په دې خاصه میاشت کې نه ټولو میاشتونو کې بیانوي هره میاشت دې لپاره ده د پیغمبر راوړلی شوي منځ خلکو ته وښایي دی هم سیرت دی د پیغمبر مبارک راوړلی شوي روجې خلکو ته وښایي دی هم سیرت دی د هغه د حج طریقې خلکو ته وښایي دی هم سیرت دی د مور او پلار حقونه بیان کړي دي هغه خلکو ته بیان کړه دی هم سیرت دی جهاد یې کړی دی خلکو ته بیان کړه دی هم سیرت دی ښه اخلاق یې تېر کړي دي دی هم سیرت دی ګناه نه خلک باندې کړي دی هم سیرت دی نیکي خلکو ته ښودلی دی هم سیرت دی. الحمدلله زموږ علما هره جمعه چې کوم د دین مسلې باندې دا ټول د پیغمبر خو سیرت دی والحمدلله. بهر کیف زه دو جمعې نومه څه زما یو دوست دی حاجي شفیع الرحمن صاحب د دی خو د انګو خو هلته پاتې کېږي په اماراتو کې اجمان کې پاتې کېږي د هغه خواهش وي چکر ولګه راشه نو هغه بیا زه لږ بوتلی وم دغه مختلفو ممالکو او اماراتو دغه مختلفو ځایونو کې چکر هم راکړه علماو سره پکې ملاقاتونه مو شو راس الخیمه کې بیا ګڼ شمېر علماو ماسخوتن هغې ته بیان هم وشو داسې ځای په دی ډېرې ملاقاتونه پکې وشو چکر هم پکې ولګېد نو 2 جمعې زه نومه نو بس خیر به هر کیف الله تاسو خوشحاله کی او دعا وکړئ بعضې بیماران دي دعا وکړئ چې الله وله روغ صحتونه او شفا ورکړي بعضې کسان راغلي یو زنانه وختي راغلی به بیماره وه او زوی هم د ګردو بیمار دی دعا ورته وکړئ چې الله دعا وله شفا او روغ صحتونه ورکړي او زمونږ د سیف الامین صاحب دی یو ورواره وفات شوی و هغې ته دعا وکړئ چې الله مغفرت نصیب کړي الله د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي او نورم دلته کې زمونږ د جمع د مرګرو بعضې کورونو کې بیماران دي الله دې وله روغ صحتونه ورکړي الله دې وله شفا ورکړي چې څوک قرضداران دي الله دې قرضونه خلاص کړي چا بچي نه خدای نارینه اولاد وله ورکړي چا د څه پریشانۍ دی الله پریشانۍ په خوشحالو باندې بدله کړي په دې سفر کې ډېر دوستان دي زما او زما ډېر قدر وکړه زما ډېره ښه مېلمستیا کړې ده د دې اماراتو په دې سفر کې شفیع الرحمن صاحب دی دا غرونه دي او داغه دوستان دي داغه بچی دي زما ډېر قدر وکړ ډېر خدمت یې وکړ نور دوستانو زما ډېر زیات خدمت وکړ او ډېر زیات ما سره د مینې اظهار هم وکړ الله دې وله د خیر او د برکت د عافیت ژوند ورکړي الله یې د پریشانو آفاتو نه محفوظ زموږ د دې لندن کې یو زنانه ده او ما ته رور وی او په موبایل رابطې کې څه بیماری دي د بچو د نوسو دعا ورته وکړئ چې الله روغ صحتونه نصیب کړي زموږ جومات سره هم څه مخکې ورځو کې امداد کړی دی مدرسې سره الله د هغې بدلې وله په دنیا او آخر کې ورکړي مسافرو ته خصوصي دعا کوي چې کوم مسافر بار وطن کې دي زه خو لږ بار ګرځم د دې مسافرو حالات ماته معلوم دي چې الله د سفر د مشکلاتو نه وساتي الله وله خیر او عافیت او برکات ورکړي او دا چې څومره زموږ جومات ته د بهر نه کوم میلمانه او خلک راځي الله په یو قدم اجر ورکړي دې برکتونه نصیب کړي د دې محلې خلک د دې کلي خلک د علاقې خلکو له الله د خیر او د عافیت د برکت ژوند ورکړي او زمونږ دغه د دوی وادو دا سونه مې دی نن لطیف هغه ته دعا کوي لطیف حسین چې الله پاک یې واده په خیر وکړي الله په بچو باندې خوشحاله کړي الله زموږ ستاسو نه راضي شي
برحمتک یا ارحم الراحمین. خانشاد او بالکل خانشاد جی صاحب د موږ د غزګي وفات شوی بل ورځ، او د میروزو د کندي بشیر وفات شوی دی، او د ظاهر شاه بابو تر وفات شوی دی. او دعا وتو کې خانشاد اجي صاحب ته چې الله مغفرت نصیب کی، الله د آخرت خوشاله نصیب کی. او ال تداغي په غوڼ کې بل یو مړی شوی خانشاد دي د ورغلم دعا له او د میردل کاکا کورونو کې هغه تم دو کې چې الله مغفرت نصیب کی. او دا بشیر له کو ډیر خالقو خدای پاک دیو بخي، الله دا ټول مردگان مغفرت نصیب کی، الله د آخرت خوشاله نصیب کی. او زمونږ د شیر لالا دی کور کې څه بیماری ده، الله تعالی دی ولا روغ صحت او شفا ورکی. بعضې مرګرو ته مشکلات ته الله دی مشکلات په خوشحالو باندې بدل کی. دا یو مرګري دا غسه مسله ده عدالت کې، الله دی ولا خیر ورکی. صرف محمد نوم بالکل کې خودی شي معشوم لخوا د دې مور بیماره ده، رب العالمین دی ولا روغ صحت ورکی، الله دی ولا شفا ورکی. او دا د موږ د کاکړو کې دغه مړی شوي ده حامد دی بچی و دا علمزیک پاکل رور ساجد دی تم دو که چهلے مغفرتون نصیب کی وارثان لے صبر اللہ ورکی جو سمرا مردگان دے اللہ ٹولو بخی. او اللہ پاک دا دو که زمون پا دی وطنونو کی دا فتنی دشمنی بیا شورو شوی کہ خدا دا دشمنی پروغ باندے بدلے کی. اللہ ٹول مسلمانان دا دشمنون دا فتنون پا امن و امان کی وساتی برحمتک یا ارحم الراحمین.